وروره د ما په ماشين کې مسله ده او مهرباني وکړه وروره دار علي عمرګري د جرمني نه را لېګلې دي نو ته سکريپ پر نه رانه شي خیال به ساتي خروري شهيده وروره بيغمه شراوړې ها بلکه زمانی کو پدې د پاسه خو تا کولر یخې مار ته نیو چې د دې خیال ساته یار د جرمنی نه راوړې روري دې چې چللې چې تا له زوز دلته تا خنشم جوړولې چې شیشې په دته ولګوم چې ستاسیس پکې وی ای پی پروتي چې د جرمنی دې کنه نو به جرمنی ته ولې غلطه باید لسم کی ها یار روري ستا خو خره تا ته مجبورې نو نو بس چې ما ته مجبورې نو دا ستاب لیزر کولر به بیا د پاسه برداشت کای روري ها سبا ته پوسو کې ان شاء الله شوه به سیدا واستازو داسې بسام شي انه کی ضروري پتاسیز لیدل نه دی اوټ پوټ او چې دانه سمې غزا رورې کوم باید نه خو صبر براته کوي خرو کار را تړیر دی کومې کو د لخوا کني یو لسر دي صبر بو ته بیا کوي له ضرور دا سیز بز ځان نه نه والم پستان دومره نشي او دومره ترت تا تو خو مصری نه ته خو پلار زه دې پیژنم دومره ترینګه مور کو معمولی مصرګي دا خدای چې ته په مو کامران نه کني تا خو په مو سویو دا شی مکو خدای دې خبري خوم ځان له طریقې کنه چیرې نه کوم یې نشم کولم دومره ټچوټ خرڅول ته په کیسه زور راته دا به مونږ ځان له نه وایو یې سړیا نو مارګری چې ستا سره دون روپۍ شته ورشه ځان له دوه واخل کنه ها هرورې ته ډیر به وکو پنه قسم په خدای دې خاطر دې کوم دا ګرم کاویا د پوری نه سمچ ویښتې کما جب جا کے آیا میرے بے چین دل کا واستازو ہاں تاشی ہما کچ کچ کو سا پیسہ بھی پو نہ شوم دا یتا تا خود یو پدی کہ خوشی رپیا او تار خراب ہو شی خوتا کچ کچ کو دا خوتا تبا کو دا خود مونچر واستاز دے دا نیو ما غستو نیو نیو ما غستو چې نرغه دو چې نرغه دو کله وای شاته کله وای ورګه ټکامای مله به واپس راکړو چې ما بوړم ته په نور راځي ته تا ته دا جاجر برابر کا دی وای شاته دسی چل دی واغه چل دی نو مله به راکړو واپس ما به واپس وړم اوس خوار سره سره ولتا یو کړی بوله که ته دور نه پوی دی واغه ولړ دی داغه د مخې دی دا خبره وکړه خو 11000 لینډ اوس پس دل سکو مونږ به ولاله موشتانه به پتنخه کې کټکام تا خو د خلکو دنیا شي زونه خراب کړ استاد اسٹیبلائزر اگر بدے کے سپر رکھتے ہیں نو رورے رائیوڑا دلتا ہے کہ یہ دا پا آوا کی خوئی پتہ نہیں لگی جزئی گورم چھ سپر رکھتے پکے روره د دې ټرانسفارمر خراب دی یو پکې ګیس کټ خراب دی او ریلی یم لګه کمزورې ده او دا میټر خو استاد مخې دی دا چې زونه به ضروري بد ها استاد په دې به څو خرچه راځي په دې به زما خوګه دوست خرچه راځي 2500 جمع 3000 یاره اندازې مطابق په دې ټوټل خرچه ستاره شي 5400 ها زه صحیح ده وای کنه نیکا ها ها په دې کې څو کو دشي چل به وکي کدینه به دا ټرانسفارمر وکړي زمونږ د دکان سټاپ لیزر ته به ولګي پای کې ما چاینا لګولې چاینا به دې تر وړه پدې کې نور څه چلشته نه ریلی بوله سیر په پیشکه سٹیټ کې ختمه خبره ده دا میټر کو دی دا بدلاو او 5400 روپۍ به ته واري شي دا اله کدا استاد سوډر نه جاي دې نه کیرا دا کرورا نه جاي زس ته وي زه کو چراغلې مې د دې دکان کې خپل پیسې څه شي نه لګولې دا څومره سامان نه چینه دا ټول بس د کسٹمر نه چانه سو کاګلې چانه سو بس د خپل دکان په جوړ کړې دا ماشین میرا وړو ته دا وګورو چې په دې کې څه پرخته ښه پدې کې رو لري دایو تا ها اور غزه ته لمزه ګورم ځه ها پدې کې ضروري یو ټیسټی پین خراب دی او دا موټر چې دی دا دم ماته کمزورې ښکاری دا بدل خولې وبونو خولې کار بدل کې بیلټ خو ختم دی نو وسته څنګه وای ها نو په دې ماشين به ټوټل څو خرچه راشي په دې به ضرورې 7000 روپۍ خرچه راځي د عام کس نه چې کم دی مونږ 9000 دا خو لکه ته استاد لپاره 7000 روپۍ به دنه مونږ وای ضرورې او څو ورځې مخ کې دا ما سیکنډ په 6000 روپۍ غستې دي نو ته څنګه وای چې په دې به 2000 روپۍ راځي ها ولې دا کم برند والا دی ها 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 ما وی چرته دغه والا جاپانی شی دی سی او زه خیر بیا هم کنه دا دونه دغه نه دی زه دونه خرچه په دې پیرانه شي زه 3000 بدنه پیوالو صحیح دی ان شاء الله زه صحیح ضرور استا خو خدای سمې کوم
یله کده خدای مسلمان چې څوک څه شی راوړي نو ماته له خې چې زی ګورم ما ته پته و چې په هغې کې تار منګه کوالی او دا خو منګکان زندهباد دي زمونږ دا کار رواني الله بنی آدمه دې خلکو له به بار وکاږي کو خلکو له یې نه وکاږي نو ستا به وځي زما به وځي لیونی غونده کې او وابډې والا دې خدای خوشحاله کړي هغې په کال کې یو پیره خامخا جړپ ورکوي چار پنځ سوه بجلي را پرېږدي او د هغې سره دومره سامانونه وسوځي چې زمونږ بس دوه درې میاشتې مزې مړه د بار ملکونو ویزیټونه پکې هم لګولی شو نو زمونږ په بېخیرۍ کې خیر دی چېرته بېخیري دا شی سوځي زمونږ خیر دی وروره نو خفه کېږي به نه چې څوک څه شی راوړي ما ته یې ښایي چې زه یې ګورم دا پاکستان دی وروره بار ته مونږ څوک پرېږدي نه او دلته به دا چلونه کوي نو ابډا او منګکان د دې دواړو ډپارټمنټونو د بېخیرۍ نه مونږ ته غټ خیر میلاویږي مزې کولې ونیا حاضر سعید او استاذ مونږ له پکې دا تنخواه ډېره ونو چې څه کوي نو کوه بیا زما غیټر شوی دی پلورې بجلی ته لاسه کار ولاړ دی څنګه پاتې دی ستا کار خو ټول د الکترانکس دی نو ته چې دا کار کوې نو ځان له سولر سیسټم ولګوه یا جنریټر غم وکړه دا کار خو ټول د بجلی دی او ته وایې چې بجلی نشته زه سهار هم راغلی یم اوس بیا راغلی یم ته وایې بجلی نشته یارورې ته ولې دونه ټینشن الې وار خطایی ما جوڑا و کیگی بسریا سبا نبلا ورزی معلومات با کسی دا و استازو زماغ سامان شویده آقا خو استاز دیشتا چه اگر راشی جو بیایی تا پوس وکا ما تا خوصا معلومات نیشتا هیلا قرورا نو تو دل تسه تناسی یو ورز لینترو پا بل ورز بجلی نوا پا بل ورز دکان بنو اوست و استاز نیشته رو تاسو د خلکو نه دا دومره سامانونه بانډه کړي دي نه مې ته چرته په کار لیدلی نه مې د لواستاس په کار لیدلی تاسو دلته څه ته ناسې سړیا خو ښکاره خبره کوه چې ډډې نه لګي دا ملک ستاسو د وجې غرق دی سړیا ټول پکې کام چوران ناسی خدای مو ووه ولګوه استاس ترې کال د دې نه مخکې مې یو کس راغلی او ما ورته ډراینې کولې خفه نه شي نمبر یې بند دی چې نمبر یې بند دی جو راکه زما داسې خدای دې ورککړه هره ورځ به یې دلته تماشې ته راځم نو کور به یې ځان ته کېدم جوار سار به یې تماشه کوم خفه نه شي ورورې ستا سامان ماته نه دی معلوم دا څه کوې ورورې زه دې بېخو باسم ته وایې چې دا څه کوې اوس په لس ورځې په خپل سیس پسې راځم چې زما سیس په دوکان کې ورک ته چې دا راله پیدا کوې سټه وتو عزیز و استازو دا سټاپلیزر مې یو مصري له وړو نه هغه وویل چې لس زره روپۍ به درنه پرې واهلم نو ما یې ورغته یم اوسه موځای بل له وړم چې بل له مې وړو نه هغه وویل چې شپږ به درنه پرې واهلم چې بل له مې وړو نه هغه وویل چې اته به درنه پرې واهلم نو عزیز و استازو زه خو د دې مصریانو په دین ایمان پوه نه شوم چې دا څه قصه ده د دې کیسه ورګه ګورو ها چې کوی ها سور می بده کې دک یو فیوز مسله ده او نور څه مسله به کې نشته لري چې به مې باندې سکوله ده فیوز بدل به کې واچو عزیز و استاد زنده باد زنده باد او وته د دې نور په دې رخ رو ورغړو رورې دا زمونږ د لیبارټری ماشین دی د دې نه یو نټ ورک شوی میلاویږي نه هغه په خیرات ماشین جوړیږي نه ته به رانه سو روپۍ والی رورې تار هزار روپۍ به درنه والی دا خو تاسو ډیر ظلم نه کوئ چې د پنځو سو روپو شی تاسو په اټار هزار روپۍ وایي نورورې زه ناس دلته سته یم د دې ماشین قیمت ماته معلوم دی دا د 30 لک روپو دی بله ورځ یوې بلې لیبارټری والا هم راوړی و غله ما په 19000 روپۍ دا میخ راخ کړی و مسله د دې دا ده چې دا میخ تاته میلاویږي نه دا به د بار نه امپورټ کوي یا به پسې دا ماشین لیږي نو په هغې به دې ډېر ټایم لګي ړه ستړی کار او کرایانې او لانجې د دې نه ښه خبره دا ده چې ما لپاره هم دا پیسې را دا میخ په درله جوړ کړم میخ د 1500 دی یا د هر سو چې دی زما کار دا دی ورورې یاره ډاکټر صاحب ډېره ناجایزه ده خو اوس دې ته مونږ مجبور یو نو خو زه خیر دا والا یو ګنټه پسې معلومات پکی ورورې ستا نه یو تپوس کوم تا څه شی کړی چې ته راغلی دلته د خلکو دا سامانونه کولاوه څه الکتریشن څه سبق وغیره زه سکول په شام نه یم تللی خو زما د به قابل ترین استاد بل نه ها نو زه دې هم د دغې قابلیت معلومات کوم که نه نو دا راته ووایه چې تا د دې نه مخکې څه کار کوو د دې نه مخکې خو زموږ په دوبرا ډېره کې کورو هلته به غره ته بره ختمو لرګي به مې والل ګډي به مې راکوزول او بیا دلته راځم چې قابل استاد شو نو ته ما دې خبرې له راوستې تا له چې ما یو پی ایس راوړو نو هغه مسله پکې یو په ډبل شوه چې په دوه پیري مې درله راوړو نو یو په درې شوه پکې چې په څلور پیري مې درله راوړو نو تا ولې په دې رخ را ورغړول نو زه ستا نه دا تپوس کوم چې ته دلته ناسې ته کیپیسیټر پیژنې ته رېزیسټر پیژنې ته اس ایم ډي رېزیسټر پیژنې ته مایکرو رېزیسټر پیژنې
دا خو سګریډې نه دي تا په ګریډو کې ګوتې والی دي راغلی اوس په دې ښځونو کې ګوتې وای دا خو ښکلي ښکلي سامانونه دي د یو ځای نه د بل ځای نه راغلي دي او دلته ته وټ پوټه کولاو کې د خلکو په سامانونو نور ولګاو لیوه بیخي وزه یا کامرانی دې چې چل دی چې دا پکې مکی دا دومره سامانونه ما په ګرمۍ کې سم کړي دي 50-60,000 روپۍ مې پرې بند کړي دي او دا دی اوس د ژمي منځ دا خو ډیره ناجایزه ده یاره او دا خلک دا سامان نه وړي داسې چل کوم چې یو میاشت صبر ورته کوو او بس یو میاشت پس ولې زه بیا ګیر لګم په کباړي باندې خرڅم مړه وستازو دا شیز به ټیک شي مې خواره وړه دارو رسوی دی ها د سلورم په ورځی معلومات کو 1500 روپۍ راوړ شي وستاز دا شی وسم شي دارو مې سوی دی ها د دې سپایده نشته کبال ډیرو زه وستاز چی سوی دی نو بیا به څه کم زبا نه ویواله ما ټک دارو ری وستاز ودا شری بسم شي دارو ری د ګاندی د وخت وسری دی چې تاله دونه وخت جامې سری کړي نو شکر وکاګه اسوی دی خروري مکمل ختمه ده وستاز دا چارج بسم شي دارو ری سوی دی ها وستاز دا شی بسم شي څه وای دی رورې ها په کباړ کې به د نه پله سړي شلواله ها ځه نه را ها دا رورې څه وای دی ها د دې ګیس کټوم څه وای دی مې نه سیم څه وای دی او سپیکر په کوم څه وای دی د چارج ځای یې څه وای دی رورې کو پرې دی جلس روپې به پیدا کوم کو نه کوړته واپس وړې د څه پای دی خو نه دی زه ټیک ته رورې بیا ستا شولو و استادو دا شی به سم شي راکته رورې ضروري مکمل څه وای دی ها او مې نه سی په کوم څه وای دی راکته و استاد دا لیټو وستاز دا په کې 11 باويسته وستاز وته ستا خدای سټو باسا دا خو اسما په دې ساته د ماټه نه راوغستو په دې لار ته ریدم نو خلک وی دی وستاز لکه څه شوړن دی وی چې سوې دی ما ور کا چې ټیسټ کم او زه ستا خدای لو چا وستاز په لټ کې د کم تر پای سی رااله خو چې سړی د لدیس یو سوې تاب تر کې کنه او سم دی وسیږي او ان شاء الله یو میاش پس په دکان سوي د خیره او ستانه بم سوي واستاز نومي پاچې به دي سوي سامانونه کې خودي ځان لکور راخکو لړې ساټه دی وزه نو شیلم سوق مصری لوړي چرتا خلک سیده کور ته وړي